او مقصد دا دی چې دا رقم کار دی دا زما د ټول مشترک دی د زندي حدود زندي مومن ورته ویم دې شي په ما کې د کوم مقصد لپاره باندې کسان د سیراغلی چې هغه د مومن په لمن کې نو زه دا ویم مومن دا ورو لکه څنګه چې موږ په تاریخ کې بیانوو چې زه د باجوړي سوران شوم او کله په ما باندې ظلم او زیاتی شو ما په مومن جړه کړې ځلته نږدې وم ته مومن را پاڅېدلی د نادرمنان ملک نیکه ګیډینګ او زقام ورپسې وم ټول مومن را سوي او هغه ظلم نه م خلاص شوم او خپل حد دې راله معلوم نو نن بیا زه هغه وخت ته ورسېدلم او ما په تا جړه کړې راوستی مې خو دا درته ویم چې په هغه وخت کې مې یو خبره کړې وه ما سره د نیکه نه دا دغه پرته ده چې بھائی دا کم جنگ وشو دا کم کوټ واشو په دې کې څه والجه ده دا مومن دستا دغه دی واک یې ستا دی څنګه کې نو هغه راله دا مشوره را کړې چې بیا به په خپل منځ کې ورانېږئ دې له به زه یو اجنبي سړی راولو او پکې بې نو یو څوکیدار به سي نن که دا کومه خبره وشول او زما یو ورور دی چې راځي مومن ده دا ماته نه دی زه وینم چې دا هغه په څاډوکې لیدلې مخې ته د یو وړوکي په ذریعه باندې دا څه چې وایي نو مومن ده تا ته څنګه ښکاري په دې پاڅه خبره وکړه د ټول مومن نه جانې ایستلې والسلام.